ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په تیر درس کې موږ تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې په وینډوز مینو کې په کریټ پرچیز آرډرز ریسیو آیټمز ان انټربل ریسیو آیټمز انټربل فور ریسیو آیټمز او انټربلز او پیبلز باندې خبرې کړې وې. نن غواړم تاسو سره په یو بل مهم موضوع باندې خبرې وکړم، هغه دا چې که چیرې تاسو خپل یو وینډوز ته یو پرچیز آرډر جوړوئ د شل قلم مونیټور، کله چې تاسو دا آیټم ریسیو کو او د هغه دپاره تاسو انټربل هم وکړو، یعنی ما یو پرچیز آرډر جوړ کړ خپل یو وینډوز ته چې ما ته شل قلم مونیټور پکار دی، د هغه نه وروسته هغه آیټم ما ریسیو کړ سره بل مو هغه آیټم مې ریسیو کړ او د هغه بل مې په کویک بوکس پروګرام کې هم ورسوو. اوس وروسته د دې نه چې تاسو کله ریسیو آیټم وکړو او انټربل هم تاسو د هغه دپاره وکړو، په دې خو تاسو پوهیږئ چې تاسو د خپل وینډور څخه قرضه راکېږي، دا خو معلومدار خبر ده. په دې موږ خبرې کړې وې ستاسو اکاونټ پیبل زیاتیږي او د هغه په مقابل کې ستاسو انوینټري هم زیاتیږي، دا موږ ویلو. نو اوس که چیرې دنه وروسته تاسو په دې پوه شو چې دغه شل قلمه جنس کې پنځه دانې مونیټور ستاسو خراب دي، او یا داسې کار وشو چې تاسو دغه شل قلمه جنس د یو کسټمر دپاره آرډر کړو، تاسو ته یو کسټمر سل آرډر کړو او تاسو سره دا مونیټور نه و په ویرهاوس کې یا په ګودام کې، تاسو خپل وینډوز ته پرچیز آرډر وکړو، نو کله چې تاسو دغه آیټم ریسیو کړ او خپل کسټمر ته وړاندې کړو، د کسټمر د شلو په ځای باندې تاسو څخه لس قلم مونیټور واغستو او لس قلم مونیټور نور تاسو ته ریټرن کړو، یعنې تاسو ته بیرته واپس کړو. اوس چې تاسو ته دا واپس شو او که چیرې تاسو اوس غواړئ چې دا خپل وینډوز ته واپس کړئ، په خبره پوه شوئ، ځکه تاسو ته دا شی نه پکارېږي او بل څوک نشته چې دا تاسو پرې خرڅ کړئ. او یا داسې خبره شوې وه چې وینډوز تاسو سره داسې قرارداد کړی چې وروره کم جنس چې ستاسو خوښ نه و یا په هغه کې څه مشکل و یا تاسو نه غوښتله چې تاسو واخلئ، هغه موږ ته بیرته ریټرن کې مشکل نشته، نو دې ته په کویک بوکس کې پرچیز ریټرن ویل کېږي. نو دې ته په کویک بوکس پروګرام کې پرچیز ریټرن ورکیږي. اوس که چیرې تاسو وغواړئ چې دا پروسه په کویک بوکس پروګرام کې مخکې بوځي، یعنی تاسو خپل وینډور ته پرچیز ریټرن وکړئ، دا کار څنګه کولی شي، نن په دې موضوع باندې خبرې کوو. نو زه څه چل کوم، راځم دغه اے بی سی مټیریلس باندې کلک کوم او دې ته یو پرچیز آرډر جوړوم. راځم وینډوز مینو ته، دغه نه وروسته کریټ پرچیز آرډر باندې کلک کوم. پایټم کې څه چل کوم، راځم مونیټور انتخابوم. فعلاً دپاره موږ سره په ګودام یا ویرهاوس کې هیڅ مونیټور نشته، څنګه پوهیږئ؟ راشي انوینټر مینو ته او د هغه نه وروسته فزیکلي انوینټر ورشیټ باندې کلیک وکړئ. تاسو وګورئ موږ سره اوس انوینټر شته نه، کوانټیټي آن هینډ ټول 00 دی. نو څه چل کوم، دلته چې مې کله آیټم انتخاب کړ کوانټیټي کې ورته شل لیکم، ورته مې چې ما ته شل قلمه انوینټری پکار ده، کومه انوینټری؟ مونیټور ماته پکار دی. ماته یو دانه چې دی 1500 روپۍ کېږي او درې دانه شل دانه چې دی 1500 روپۍ کېږي. دلته مونږ ته هغه پرچیز آرډر نمبر ښیي، زه ورته وایم چې زما دا اولین پرچیز آرډر دی. دا په کوم تاریخ باندې تاسو پرچیز آرډر ته وکړو؟ زه څه چل کوم، چې نن ورځ څلورم تاریخ دی، زه دغه پرچیز آرډر ډیټ یو انتخابوم، په دې خاطر باندې چې دغه پرچیز آرډر ډیټ ریسیو آیټم ډیټ او پیبل ډیټ لږ ذره فرق وکړي، نو دا مې یو انتخاب کړو. دغه نه وروسته نور شیانو کې ګوتې نه وهم، کلاس متنایسن کوم، فقط سیو ان کلوز باندې کلک کوم. ګوري بیا سیو اني وی باندې کلک کوم. نو اوس وګورئ دته په هیستوري کې یو دنه پرچیز آرډر ریکارډ شو. د نه وروسته تاسو د څه فکر وکړئ چې دغه شل قلم مونیټور مونږ تر لاسه کو، صحیح شو؟ نو بیا راغلم وینډوز مینو ته او ریسیو آیټم او انټر بل مرته کو. آیټم مې ریسیو کو دا مونیټور او سره بل هم دی زمونږ وینډوز مونږ ته را لګلو. نو دا زه غواړم کویک بوکس پروګرام کې ورسوم چې ماته شل قلم مونیټور تر لاسه شو. نو راځم ریسیو آیټمز ان انټر بل باندې کلک کوم. نو په دې مې چې کله کلک وکړو، تاسو مونیټور دا ریسیو آیټم د چا نه وکړو؟ د اے بی سی مټیریال څخه. دا هم د کوم پرچیز آرډر په اساس کړی؟ تم بالکل یس. او دلته هغه پرچیز آرډر ماته راوړي، هماغه انتخابوم، هغه نه وروسته اوکے باندې کلک کوم. نو ټوله ډیټا دلته موږ سره راغله. دیز کی یوازینی بل کار چې تاسو باید وکړئ هغه دا دی چې دیز کی به تاسو خپل سایت انتخاب کړئ، دغه آیټم چې تاسو ریسیو کو دا تاسو چیرته ریسیو کوئ، یعنی مطلب تاسو دا په کوم ځای کې سٹور کوئ، کوم ځای ته مو لیږو، کوم بل ولایت ته مو لیږو، خپل کابل مین برانچ کې تاسو چې کوم ویئر هاوس دی دلته تاسو دا سٹور کو. زه ورته چې دا موږ سره
فلن ویرهاوس مین ویرهاوس لري په دې کې دا موږ غواړو ستور کې دې کې موږ دې ته موږ دا انتقالو ښه دا تاسو ګور دا زموږ هغه پرچیز آرډر دی صحیح شو دلته بل ډو ډیټ چي دی مطلب دا رشي دغه تاسو چې دغه آیټم ترلاسه کړ په کوم تاریخ تاسو ترلاسه کړ زور تم چیرې دا ما چې ترلاسه کړ په دریم تاریخ مې ترلاسه کړ ګوري کله چې تاسو دغه ریسیو آیټم ډیټ چینج کوي اتوماتیکلی بل ډو ډیټ هم چینج کیږي ول چینج کیږي ځکه دلته د ټرمز کې مونږ ډو انډر سیپټ انتخاب کړی نو دلته چې کوم تاسو دغه د آیټم ریسیو ډیټ انتخاب کړئ نو بل ډو ډیټ هم هماغه انتخابیږي ځکه مونږ ته ویل چې کله تاسو ته بل ترلاسه شي تاسو بل ترلاسه کوئ نو تاسو به مونږ ته پیمنټ کوئ نو بل ډو ډیټ کمی ډیټ دی دغه ډیټ دی که چیرې تاسو چینج کړئ مثال په تور دویم وخت د لاندې به هم دویم کیږي نو زه چل کوم زه تم چیرې ما پرچیز آرډر په تاریخ د اول لاګس کړو آیټم مې ریسیو کړ په تاریخ ته دریم باندې صحیح شو او سایت مې هم ته انتخاب کو هغه نرسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم بیا ورته مې سیو اني وی نو تاسو څو غوړې د کس څخه موږ 10000 روپۍ قرضدار شو اوس کچې تاسو راشه انوینټری دا فزیکل انوینټری ورشیټ باندې کلیک وکړئ بالکل موږ سره شل دانه مونیټورا او کوانټیټي ان هند کې اضافه شوې دي کچې تاسو غواړئ دا وګورئ چې دا په کوم سایت کې دي نو د ریپورت کچې تاسو د سایت په اساس کتل غواړئ را به شي چیرته ریپورت او انوینټری دا او دا غن ورسته کوانټیټي ان هند بای سایت باندې کلیک وکړئ اوس تاسو وګورئ ما ته وی تاسو سره فعلاً یو آیټم موجود دی چې هغه مونیټور دی او دغه څو دانې تاسو سره موجود دي شل دانې او په کوم ځای کې دي په ویر هاوس کې دي تاسو دغه تر اوسه تقسیم بندي نه ده کړې مختلف ډیپارټمنټ ته نور سایټونو ته نو تاسو پوه شئ په خبر باندې اوس خبره دا ده چې داسې فکر وکړئ چې په دې ای بي سي مټیریلز کې زما لس دانې خوښ شو ما ځان سره وساتلو او دا لس دانې نور زه دوی خپل وینډورز ته ریټرن کوم په خبره پوه شوي یا داسې وشو چې دا مونږه د یو کسټمر لپاره آرډر کړو یو کسټمر ماته سل آرډر کړو ما سره دغه مونیټور په ویر هاوس کې نو نو ما خپل وینډور ته پرچیز آرډر وکړو هغه مې ترلاسه کړو کله چې دغه آیټمس یا مونیټور ما خپل کسټمر ته وړاندې کړو هغه پکې لس تنه خوښ کړو او لس نورې پرېښودلو اوس ما خپل وینډور سره خبره وکړه چې دا لسته نور خو ما ته په کار نه دي او دا زه تاسو ته بیرته ریټرن کوم هغه ویل چې ورور هیڅ خبر نشته ده نو اوس باید دغه د لس دانو مونیټور قیمت چې دی د دې بیلنس څخه کم شي مونږ 100 روپۍ قرضدار سو 1500 روپۍ د لس دانو قیمت څو کیږي 1500 روپۍ دا باید اتوماتیکلی د دې ای بی سي مټیریلز بیلنس څخه کم شي نو د پرچیز ریټرن د پروسس کول لپاره د کار ته سر کول لپاره څه چل بکوي تاسو را به شي بیا وینډوز مینو ته دغه نرسته بیا تاسو په انټر بل باندې کلیک وکړئ دا دې جنم کول شي دې جنم کول شي ریسیو آیټم انټر بل نه مشکل نشته خو زه دا دې جنم کوم انټر بل باندې ډایرکټ کلیک وکړئ ګورئ مخکې به موږ څه چل کوله مخکې به موږ دلته همیشه بل استعمالوله صحیح شوه خدا زل زه د بل په ځای باندې څه انتخابوم کریټ انتخابوم هر وخت چې تاسو خپل وینډوز ته پرچیز ریټرن کوئ په دې معنی بعضی آیټمز ریټرن کوئ ورته نو تاسو به په انټر بل کې د بل په ځای باندې څه انتخابوئ کریډیټ به انتخابوئ دا کومه موږ د پرچیز ریټرن لپاره استعمالو نو دغه نو چې تاسو کریډیټ باندې کلیک کوئ خپل د وینډوز نیم به انتخاب کوئ مثلا ما ای بی سی مټیریال انتخاب کوئ کلاس نه انتخابوم په کوم تاریخ تاسو د لپاره پرچیز ریټرن کوي زه تم چې په سنورم تاریخ باندې امدان نن ورځ ما دې ته څوک پرچیز ریټرن مې وکړو په اول د اگست باندې ما پرچیز آرډر کړو په دریم د اگست باندې مې ریسیو آیټم انټر بل وکړو او په سنورم د اگست باندې بیرته زه د څه کوم پرچیز ریټرن کوم نه آیټم ریټرن کوم ورته دې چې تاسو کولای شئ ریفرنس کې خپل نمبر ولیکئ نو بل نمبر سو بل نمبر 00 یو مو سره تاسو پوه شئ په خبر باندې خا کم آیټم تاسو ریټرن کوئ د کریډیټ اماونټ کې به تاسو اوس ګوتې نه وهئ کله چې تاسو آیټم انتخاب کوئ هغه وروسته هلته اماونټ خپله راځي نو زه ورته وایم چې یاره موږ سره یو آیټم دی په نوم د څه شي په نوم د مونیټور دا ریټرن کوم څو دانې ریټرن کوئ ټول ریټرن کوئ که نه لس دانې شل دانې زه ورته وایم چې لس دانې ریټرن کوم
نګوري ما ته وی دیو دنه قیمت 100 روپے دی یو نیمز د لس قیمت 100 کیږي 1500 دا اماونت اٹومیټیکلی ول تخپل لیکل کیږي دا د کم سایت نن تاسو ته ریټرن کو د ویئر هاوس نه ځکه چې موږ راوړو په ویئر هاوس کې هم دا سٹور کړو اندی جن دا زبرتا ریټرن کوما په خبره پوه شوي دی میمو کې کې سړي کې ولي کې کزنل کې ضرورت نشته دی اغه نو رسته ګوري کله چې زه په سیو ان کلوز باندې کلیک وکم سیو اني وی باندې کلیک وکم بیا نو تاسو ګوري د دغه بیلانس څخه چې موږ د 1000 روپۍ د ای بی سی مټیریال څخه قرضارو 100 روپۍ پاتې شوې 15000 روپۍ پاتې شوې زکه 15000 د 15000 په قیمت باندې موږ مونیټور د کسته ریټرن کو خو ګوري په کوئی بوکس پروګرام کې تاسو حساب د وینډر سره تر اوسه پورې پاک نه دی دلته ما ته خېچې 15000 روپۍ خو باز نور کارونه دي چې هغه باید تاسو هم تر سره کړئ په خبره پوه شئ خو اوس تاسو تصمیم ونیو چې په همدغه تاریخ باندې باندې نن سویم د 15م تاریخ په دې تاریخ باندې تاسو د خپل وینډوز ته دغه 15000 روپۍ کم بیلانس دې د تاسو پیمنټ وکړي یعنی 15000 روپۍ جنس خو تاسو مسترد کوو تر ریټرن کو 15000 روپۍ نور تاسو قرضدار سي اوس تاسو د پیمنټ کوي ورته په خبره پوه شئ نو دلته باز نور کارونه چې تاسو باید هغه په نظر کې ونیسئ نو د پیمنت د پاسه چل کوم بازم وینډوز مینو ته بیا راځم د دې کې په پیبلز باندې کلیک کوم چې کلم په پیبلز باندې کلیک وکړو که تاسو پیبلز چاته کوي ضرورت هم چیرې زما یو وینډوز دی په نوم د ای بی سی مټیریالز ګوره ما ته بالکل تاسو د ای بی سی مټیریال څخه 100 روپۍ قرضدار استئ 1500 روپۍ ما تاسو ته وویل کنه چې تر اوسه حساب کتاب خلاص نه دی هلته ګوره 15000 اخی خو دلته 1500 اخی خو چې کله تاسو په دې ای بی سی مټیریالز باندې کلیک وکړئ په دې وینډوز باندې بالکل ما ته وایي چې اماونت 1500 روپۍ دی او تاسو به 100 روپۍ ورکوئ 1500 روپۍ خو کچیر تاسو دلته لاندې راشئ ته وګورئ دلته موږ سره یو کمانډ په نوم د نمبر آف کریډټس ټوټل کریډټس اویلیبل 1500 روپۍ دا هغه پیسې دي د کومو پیسو چې ما جنس مسترد کړی ګورئ ما 15 قلم جنس دې کسته مسترد کړی وینډوز ته کنه بالکل دا هغه پیسې دي نو اوس بس چل کوئ تاسو به دغه 15000 روپۍ په دغه اماونت باندې اپلای کوئ اماونت دوی چرې تر څو دا دې څخه کم شي ولې ځکه چې دغه خو مونږ ریټرن کړو دا د دوه پیسو په قیمت باندې مونږ آیټمز دې کسته مسترد کړو بالکل دا باید کم شي دې څخه په خبره پوه شئ کنه نو زه څه چل کوم دغه دا نمبر اف اویلیبل کریډټس دا یوز کوم نو څه کوم راځم په سیټ کریډټ باندې کلیک کوم چې به دې باندې تاسو کلیک وکړئ ګوري دلته ماته اټومیټیکلی بل نمبر نور معلومات ټول ماته خي زه تم بالکل داسې کوم ورته دا په دې باندې اپلای کړم ډن باندې کلیک چې کله تاسو ډن باندې کلیک وکړئ اوس نمبر اف اویلیبل کریډټس زیرو شو دلته ماته وایي چې ګوره ټوټل اماونت څومره 1500 روپۍ او کریډټس 100 روپۍ دی 15000 نو سپید د کسه مونږه 15000 روپۍ ورکو ځکه اماونت په چې 15000 روپۍ پاتې کیږي اوریجنل اماونت زمونږه 1500 روپۍ او تقریبا د 15000 روپۍ په قیمت باندې مونږه پرچیز ریټرن وکړو او څومره پیسې به مونږه ورته ورکو څومره پیسې د کس په مونږ پاتې کیږي اماونت په 15000 روپۍ دی اغه نو سبا تاسو دلته اکاونټ انتخاب کړئ دا 15000 روپۍ تاسو د کوم اکاونټ څخه ورکوي مونږ سره په عزیزی بانک کې عزیزی بانک افغانی اکاونټ کې 2,00,000 روپۍ وي نو د 2,00,000 روپۍ څخه چې 15,000 روپۍ په لاړ شي 1,50,000 روپۍ پاتې کیږي زه تم چې بالکل دا پیسې زه د تور کوم خبره پوه شئ تاسو او دا پیمنٹ څه کوي تاسو په کوم تاریخ کوي زه تم چې دا پیمنٹ زه نن په تاریخ کوم یعنی 15م تاریخ باندې کوم اغه نو رسو به تاسو چلو کې پی سلیکټ بل باندې کلیک وکړئ کلم چې پی سلیکټ بل باندې کلیک وکړو نو تاسو څو ګردل ته ماته یو بل پیمنت سمری راکې او معلومات راکې دلته به تاسو چلو کوم ډن باندې کلیک وکم چې کله تاسو په ډن باندې کلیک وکړو نو تاسو ګورې ای بی سی مټیریال په کوم وینډرز چې تاسو دی یا وینډرز چې تاسو دی داغه بیلانس زیرو شو ولی ګورې ماته تل ټول معلومات راکې تاسو دلته څو ګورې ماته وی چورو را اول تاسو دې لپاره یو پرسی ځاډر کړو صحیح شو داغه نو رس تاسو انټر دسی رائټم انټر بیل وکړو د 1500 روپۍ د 1500 روپۍ څخه تاسو تقریبا 15000 روپۍ آیټمز بیرته ریټرن کو نو پیمنت به تاسو 100 روپۍ کړ د 15000 روپۍ اصل نه ماو 15000 روپۍ 15000 روپۍ پرچیز ریټرن کو نو پیمنت تاسو 15000 روپۍ نور کړل دی نو په دې شکل باندې تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې پرچیز ریټرن کول شي نو اوس کچیر تاسو راشي انوینټری مینو ته اگر نو ستاسو فزیکلی انوینټری ورشیټ باندې کلیک وکړئ ماته وي تاسو سره مونیټور لسته نه پاتې دي کچیر تاسو مکمل ریپورت د مونیټور کتل غواړئ په دې ډول کلیک وکړئ نو تاسو مکمل ریپورت راکړئ ماته وي چیرې په انوینټری کې تاسو سره
یوازینی انوینټری چې تاسو سره موجود دغه مانیټور دی او دا تاسو سره اول شل دانې وو ځکه چې تاسو آیټم ریسیف کړی د چا څخه د ای بی سی مټیریال څخه بیا لس دانې تاسو دوی دپاره پرچیز ریټرن وکړو یعنې کریډیټ شو نو په دې خاطر تاسو سره فلن بیلنس د څو دانې پاتې دی لس دانې پاتې دی نو که چیرې تاسو د وینډور څخه یو آیټم اخلئ او فل پرچیز ریټرن کوي مطلب دا چې لس دانې تاسو واغستلو لس دانو بیرته ورته مسترد کړو نو دا کار څنګه کولی شئ تاسو وګورئ زه څه چل کوم راځم بیا همدې وینډوز ته د ای بی سی مټیریالز ته بیا دې ته چل کوم ډایرکټ ریسیو آیټم انټربل کوم دا ځل پرچیز آرډر نه جوړوم ته ریسیو آیټم سین انټربل باندې مکلګو کو دې څخه تا کوم آیټم ترلاسه کړو ته چې دا ځل مې ماوس مې ترلاسه کړو او په همدې شکل باندې کیبورډ مې ترلاسه کړو سوسو دانې تاسو ترلاسه کړو زه تم چیرې شل دانې مې دا ترلاسه کړو او شل دانې مې دا ترلاسه کړو ټول 100 روپۍ کېږي تقریبا د 9000 روپو مکمل بل کېږي بل نمبر دلته زه لیکم ورته چې دې بل نمبر دی تقریبا ابل بل نمبر زموږ 001 دا به 002 کما صحیح شوه نو دا ډیټ بیا څه چل کوم دا ډیټ دریم ډیټ انتخابوم ورته لږ شاته ډیټ انتخابوم چې تفاوت وکړي کنه نو دا ډیټ مې انتخاب کړو دا غن روسته سایت مو ته انتخاب کو کوم سایت ته تاسو غواړئ چې دا انتخاب کې ویر هوست غواړئ چې دا یو سایت لاند بل لغه ته ائټم سٹام کاپی شي یس مې انتخاب کو هغه روسته مسه چالو کو په سیو انکلوز باندې کلیک کو او سیو ان وی باندې کلیک کو اوس دې کس څخه مو 9000 روپۍ قرضدار شو ولې قرضدار شو ځکه زمونږ انوینټری زیاته شو کومه انوینټری زیاته شو انوینټری مینو ته راشه فزیکل انوینټری ورک شیټ باندې کلیک وکړه ماته وای تاسو سره شل دانه کیبورډ او شل دانه ماوس زیات شي وي نو په دې خاطر تاسو اکاونټ پیبل څه شو زیات شو اوس څه چل کو اوس زه دیتا فل پرچیز ریټرن کوم په خبره پوه شئ مطلب دا کوم آیټم چې ما پرچیز کړ دا مکمل بیرته ریټرن کوم نو دې پر بس چل کوم راځم وینډرز مینو ته راځم بیا څه چل کوم انټربل باندې کلیک کوم او په انټربل کې څه انتخابوم کریډیټ انتخابوم ښه چاته پرچیز ریټرن کې ضرورت هم ای بی سی مټیریال ته د کوم آیټم پرچیز ریټرن کې ضرورت هم چې د کیبورډ او سره بل کم یو دی موږ سره بل موږ سره چې دی ماوس دی سو سو دانه تاسو پرچیز ریټرن کوي تم شل دانه دیدو او شل دانه دیدو ښه ټول 9000 روپۍ کې یو تم بالکل صحیح ده دا د کوم بل نمبر چې تاسو ریټرن کوي ځکه چې کس خو باید پوه شي چې دا زموږ د دې بل نمبر دی 002 ښه دا غو مرسته کوم سایټ څخه دا تاسو ریټرن کوي ان د کوم سایټ څخه دا تاسو کموي زه تم چې د ویئر هاوس څخه لاندې غواړی دا کاپی شي بالکل هغه مرسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم سیو اني وی انتخابوم نو تاسو سو ګوري کوم بیلنس یو مکمل زیرو شو خو لکه مخکې چې ما تاسو ته وویلې اوس بیا تاسو ته وایم چې ستاسو حساب کتاب پاک نه دی که چیرې تاسو لاړ شئ پیبل ته په پیبل کې تا ته ښیي چې ورته د ای بی سی مټیریال څخه 9000 روپۍ قرضدار دی ځکه دغه کوم پرچیز ریټرن چې تا کړی دی هغه په هغه بیلنس باندې اپلای شوی نه دی تر اوسه پورې تاسو به هغه په هغه باندې اپلای کوئ دلته بیلنس کې ماته زیرو ښیي خو هغه مکمل کوم پروسیجر چې د هغه موږ اپلای کړی نه دی هغه به تاسو اپلای کوئ تر څو مکمل هر څه صفر شي نو څنګه دا کار کېږي بیا راځم چېرته وینډوز ته چې راغلم هغه وروسته بیا پیبل ته چې کله راشم د پیسو زی ته چې پیسې زی د کستور کوم نو ګوري کله چې ای بی سی مټیریال دلته چراغله ماته وښتا سو د ای بی سی مټیریال څخه قرضدار است دغه وینډوز څخه قرضدار است 100 روپۍ قرضدار است 9000 روپۍ قرضدار است او 100 روپۍ باید تو ورکو 9000 روپۍ باید مکمل ورکو ګوره چې پرې ز کلیک ماته وښتا 9000 روپۍ قرضدار 9000 به ورکې خو دلته دا کریډیټ تر اوسه اپلای شي ویل په د باندې نو چې کله دا ز پدی اپلای کوم دا به صفر کیږي ځکه 9000 روپۍ ما آیټم تر لاسه کړو ریسیو کړو او د 9000 روپو بیرته ما آیټم ریټرن کړی دی وینډو ته دا به صفر شي په کوم تاریخ ته تاسو پرچیز ریټرن وکړو تم چې په سرورم تاریخ مې وکړو ګوري په دریم تاریخ باندې ما آیټم ریسیو کړو د دې وینډو څخه ای بی سی مټیریال څخه او په سرورم باندې بیرته ما پرچیز ریټرن ورته وکړو نو څه چل کوم راځم سیټ کریډیټس ته او دا په دې باندې اپلای کوم ډن کلیک کوم نو څه غواړم اماونت په 100 روپۍ پاتې شوی صفر پاتې شوی 9000 روپۍ ما باندې خرج وي صحیح شو کریډیټس یوز 9000 روپۍ اماونت په 0 هغه وروسته په سلیکټ بل باندې کلیک کوم هغه وروسته بیا ډن باندې کلیک کوم نو څه غواړم حساب پاتې دی کسر زمونږ اوس که چیرته تاسو راشه انوینټری ته انوینټری مینو ته راشه او دا غواړم وروسته فزیکل انوینټری ورشیټ باندې کلیک وکړي نو زمونږ کیبورډ ماوس بس شي صفر بشي ځکه هغه موږ غشتي او شل شلانی خو بیرته ما ریټرن کوم دا غوښته
بل مثال چې تاسو ته کار کوم هغه دا ده چې وروره که چېرې تاسو پیمنټ وکړئ بیا هغه طریقه څنګه ده اوس د ای بي سي مټیریال څخه ما مونیټور واغست ما څه خو لس تنې مونیټوره دي لس مونیټوره مې نور واغستلو صحیح شوه او دې کس ته ما پیمنټ هم وکړو د پیمنټ نه وروسته زه پوه شوم چې یاره دې کس د لس مونیټورو کې خو پنځه مونیټوره خراب دي او دا ما ورته بېرته ریټرن کړو نو دا کار څنګه تاسو بیا په کویک بوکس پروګرام کې پروسس کوئ چې کله دا تاسو ریټرن کوئ نو تبن په هغه باندې خو ستاسو پیسې پاتې کیږي نو که چېرې تاسو ته نغدې پیسې درکړي تاسو تقاضا وکړه چې یاره ما ته نغدې پیسې راکړه ځکه ما تا ته کیش پیمنټ کړی دی نو دا کوم آیټم چې ما تاسو ته ریټرن کړی دی ده هم ما تاسو کیش پیمنټ وکړئ دا څنګه پروسس کوئ او که چېرې تاسو دا خبره ورسره وکړه چې یاره دا لس یا پنځه قلمه آیټم چې ما تا ته ریټرن کړو دا پیسې دې تاسو سره وي آینده کې که چېرې ما تا نه کوم آیټم پرچیز کوله نو په هغه کې دا تاسو مجرا کوئ دا ځل څه چل کوم ای بی سی مټیریال نه انتخابوم بل وینډوز اخلم خان اعظم هارډویر سر په کلک کوم او هغه نور سر اعظم وینډوز تا او ریسیو آیټم انټر بل کوم د دې وینډوز څخه مون ستر لا سکر اعظم ډایرک آیټم تا او په آیټم کې یو دنه کیبورډ اخلم او په دې شکل بل ور سره ماوس اخلم سو سوداني دا تا تر لا سکر تم دیش تنه دا تر لا سکر او دیش تنه دا تر لا سکر د یو قیمت هم خی او ټوټل هم ماته خی دا کم سایټ ته تاسو مثلا ترلاسه کړو زه تم چې دې سایټ لپاره مونږ ترلاسه کړو او دلته دا ډیټ چې بالکل هم دغه اول د اگست انتخاب شو دا صحیح دی ته ما ریفرنس نمبر کې ریفرنس نمبر کې لیکم چې بل نمبر 004 نو ته لیکو او دا د نرسته تاریخونه بالکل صحیح انتخاب شوې دي او ټرم سره دوه اندر سپټ انتخاب شوی بالکل صحیح ده او دا غن روست سه چل کوم سیو ان کلوز باندې کلیک کوم او سیو ان ایونت کوم نو ستا سو ور دې کا څه خمنګ پینډر لزر او 500 روپے قرض شو ولې زکه چې ما مونیټور کیبورډ واغستو که چیرې تاسو راشي انوینټری مینو ته فزیکل انوینټری ورک شیټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به دیش باندې کیبورډ او دیش باندې ماوس سه شوی اضافه شوی دا مونیټور خو مخ کنه مونږ سره اضافه ولستانی اغستیم اوس ته فکر وکړئ چې تاسو دا مکمل پیمنٹ هم دیکسته وکړه ګوره راغلم چې ته وینډوز مې ته راغلم پی بل مې وکړه ځکه انټر بل خوشو دی په دې مې کلیک وکړه ماته چې ته خان اعظم څخه تقریبا 1500 روپے قرضاره نو په دې مې کلیک وکړم چې دا پیسې زه د پیمنٹ کوم خدا پیمنٹ چې کوي ګوره دا نمبر اف اویلیبل کریډټس به صفر دی زیرو دی دا د کوم اکاونټ تاسو پیمنٹ کوي ته چې دا د عزیزی بانک څخه پیمنٹ کوم خا دا نو څه څه چل کوم دا پیمنٹ ډیټ انتخاب ورته پیمنٹ ډیټ چي نن انتخابوم سلورم تاریخ انتخابوم ګوري په دغه تاریخ باندې دا ما ریسیو آیټم کړو پوش په خبر باندې نو پیمنٹ چې مې توکو په سلورم تاریخ مې وکیا بالکل دویم انتخابوم وتا ځکه چې لګ نږدې شي دویم انتخاب کا غن روسم پی سلیکټ بل باندې کلیک وکړو بیا مې ډن کلیک وکړو اوس دې کس څخه مونږ قرضاره نه یو او بیلانس هم صفر شو کله چې تاسو پیمنٹ وکړو دا غن روس تاسو دا آیټم چک ګور چې دا ټول خراب دي مکمل څه آیټم چې تاسو ترلاسه کړو یا خراب وي بدل تاسو ته ولېګلو نو تاسو دا څومره پرچیز کړو دا ټول مکمل فل ریټرن تاسو وکړو نو چې کله تاسو ریټرن کوي دوه حالت مې سره راځي یو دای چې وینډو تاسو ته کیش پیمنٹ کوي نغدې پیسې تاسو ته درکوي یا دای چې تاسو هغه پیسې هغه سره پرېدی پاینده کې چې تاسو دغه څخه چی اخلي په ما کې دا پیسې مجرا کوي نو څه چل کوم لازم وینډوز مینو ته بیا په انټر بیل باندې کلیک کوم دا ضرورت ته کریډټس انتخاب وم او دې کې نو انتخاب وم کریډټس انتخاب کو بالکل چا ته پرچیز ریټرن کې وځو تم چې خان اعظم هارډویر سیل ته پرچیز ریټرن کوم دلته دوی انتخاب شوی زو تم چې دا غد نن تاریخ هم چې په دغه تاریخ باندې زوی ته پرچیز ریټرن کوم د کوم بل نمبر پرچیز ریټرن کې زو تم چې بل نمبر مون سره یو بل 004 زما په خیال باندې بالکل اغه نو رسا په ائټمز کې اغه ائټمونه زه انتخابوم کوم چې زه ما ریټرن کړی یا زه ریټرن کوم دوی ته ته یو کیبورډ ما سره او په دې شکل بل ما سره ماوس دی سو سودانی ریټرن کې ورته بالکل فل پرچیز ریټرن مته وکړو دیشتانی دا مکمل 100 روپے کیږي تقریبا 1500 روپے کیږي د کم سایټ نتا سو ریټرن کوو ته چې دا که سایټ څخه لاندې دا مې انتخاب کو چې لاندې م کاپی شي اغه وروسته مې سیو ان کلوز کلیک کو سیو انی وی م کلیک اوس وګورئ اوس براکس دا وینډور زمونږه
ارزار شو کولی ما تاسو ته ویلو چې کله دا په وینډوز کې په وینډو سنټر کې چې کله تاسو سره د هر یو وینډو بیلنس مثبت وسی په دې معنی چې تاسو قرضدار استئ چې منفی شو په دې معنی چې وینډوز د تاسو څخه قرضدار دی نو کچیر تاسو دا پیسې ته پریږدئ او تاسو وایئ چې یاره دا اینده کې کله زه تاسو نه جنس اخلم په هغې کې مجرا کړه نو نورې به ګوتې پکې نه وهئ او کچیر ته وایئ چې نه ماته کیش پیمنټ وکړو د کیش پیمنټ لپاره به تاسو چل کوئ زه به کمپنی مینو ته میک جرم جورنال انټری چې تاریخ نه به یو ترانزیکشن ریکارډ کوئ نو زه څه چل کوم دا پرېږدم دا ځل دغه دیارلس زره پنځه روپۍ چې زمونږ په ده باندې قرض دی دا پرېږدم څه چل کوم آینده کې چې مې جنس واغست په هغه کې مجرا کوم څنګه مجرا کېږي ګورئ داسې فکر وکړئ چې همدا کله چې ما دا پرچیز ریټرن درته وکړو هغه نه وروسته ده ماته زنګ ووهه چې هلکه مونږ سره هغه اصلي مال ترلاسه شو یا هغه اصلي جنس مونږ پیدا کړو داسې فکر وکړئ چې دغه زه د بل جنس په سر باندې تبادله کوم دا پیسې چې زمونږ په ده باندې قرض دي یعنی کیش نه اخلم ترې نه نو د مثال په تور باندې بل ورځ یا پنده ورځ باندې د موږ ته نور جنس راولېږو څه چل کوم راځم ریسیو آیټم انټربل باندې مکلګو کو په کوم تاریخ دی تاسو ته دغه آیټم درولېږو یا تاسو آیټم ترلاسه کړو تم په دغه تاریخ باندې صحیح شوه بل نمبر لري بالکل بل نمبر لري چې تم شي بل نمبر یې دی 005 دی دا ځل ښه بل ډو ډیټ ټول معلومات صحیح دي بالکل صحیح دي په آیټم کې څه چل کوم راځم دا ځل بیا هماغه کیبورډ او هماغه ماوز اخلم صحیح شوه که چیرې بل جنس زه واخلم کیدای شي قیمتونه یو شی نه اوسي نو هغه هغه اماونټ به صحیح نه راځي دغه اماونټ به صحیح نه راځي نو زه څه چل کوم ورته یم چې د دې ماته دېرش تنې تازه راولېږلو دېرش تنې تازه مخکې بدلو دا ځل اصلي راته ولېږلو نو ټول څو روپۍ شو دیارلس زره پنځه سوه روپۍ شو کم سایټ ته دا تاسو ولېږلو زه ورته یم چې دغه ویر هاوس ته مو ولېږلو مین ویر هاوس چې زمونږ دی هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې مو کلیک کړو سیو اني وی اوس تاسو وګورئ هغه بیلنس څه شو بېرته صفر شو خپل اتوماتیکلی تبادله شو خو کار بیا هم ختم نه دی څه چل به کوئ راځئ به وینډوز مینو ته پیبل ته به راځئ تر څو چې پیبل ته تاسو رانشئ ستاسو حساب په کوئک بوکس کې پاتې پیبل ته به راشئ ګورئ ما ته وایي خان اعظم ته دیارلس زره پنځه سوه قرضدار یې په داسې حال کې چې مونږ پرچیز ریټرن ورته کړی دی مکمل فل ریټرن هم کړی ورته هغه کم شی چې مونږ پرچیز کړو نو چې کله په دې کلیک کې ما ته یو د ده څخه ته قرضدار یې او بل تا تقریبا د دیارلس زره پنځه سوه روپو پرچیز ریټرن کړی ورته همدا په ده باندې اپلای کړه چې کله سیټ کریډیټ باندې کلیک وکړي هغه نه وروسته ډان انتخاب کړي نو څو بر اماونټ پی زیرو کوي هغه نه وروسته د هغه نه وروسته بیا زه پی سلیکټډ بل باندې کلیک کوم نو اوس به زمونږ د ده سره حساب څه شي پاک شي اوس تاسو بیلنس وګورئ څه شو زیرو شو خو که چیرې داسې وي چې تاسو د کیش پیمنټ کې دا کار څنګه کیږي ګورې بیا زه چل کوم د خان اعظم انتخابومه راځم او وینډرز مینو ته او ریسیو آیټم انټربل باندې کلیک کوم ورته د ډیټ ته د نن ډیټ اخلمه یا ورته دا بدلوم ورته چې مثال په تور باندې په سلورم تاریخ باندې ما آیټم ریسیو کو صحیح شوه کم کم آیټم تا ترلاسه کړی سی ته کزو ته چې ما مونیټور ریسیو کو ښه څو دنه د ریسیو کړو مطلب ما لسنه مونیټور واغستلو لسنه سور په کې 15000 روپے کم سایت ته ولېګلو ویر هاوس ته ولېګلو مین ویر هاوس یې زمونږ دی دا هم وروسته څه چل کوم بل نمبر رسوم بل نمبر مين درسولې بل نمبر مولي کو 00 شپک دا مې ته ولېکو دا هم وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کو سیو اني ویو ولې اوس تاسو وګورئ 15000 روپے چې دې خان اعظم څخه قرضدار شو دا څه چل کوم پیمنټ هم تکوم خو هغه وروسته بیا مکمل بیرته پرچیز ریټرن کوم ته اعظم څه کوم وینډوز مینو ته راغلم پیبل کوم پیبل د کوم اکاونټ څخه کې دی خان اعظم ته دا ځل دا نه انتخابوم دا ځل کابل بانک انتخابوم په کابل بانک کې تقریبا فکس ما سره 2 لک روپۍ نو 15000 روپۍ چې د څه پیمنټ کوم سو پات کې 1 لک 15000 روپۍ پات کېږي او د پیمنټ ډیټ چې دی تقریبا اندغه نن تاریخ انتخابوم د پنځم تاریخ انتخابوم هغه وروسته پیسې لیکل باندې کلیک کوم او ډن انتخابوم اوس ګو حساب زما د سر پاک شو مکمل د مې وروسته چې ما پیمنټ وکړو د کست ما به ته پرچیز ریټرن وکړو جنس خراب وختو فل ریټرن مې کوي تا یا هاف یا فل فرق نه کوي نو څه چل کوم راځم انټرویل باندې بیا کلیک کوم دلته کریډټس باندې کلیک کوم او خپل د وینډو نوم اخلمه
دیتا پرسیز ریٹرن کوما جو کم آئیٹم ریٹرن کے جو تم چی مونیٹور ریٹرن کوما سو دانے ریٹرن کے لس دانے ریٹرن کوما دا کم سائٹ سخا دا ریٹرن کے دا ویئر ہاؤس سخا ٹول سو روپے کی پنزل از روپے کی بل نمبر چیر چی داتا ریٹرن کے جو تم چی بل نمبر دی زیرو زیرو شپاک دامیو تا واقس اگن روس سیو ان کلوز بانے مکلیکو سیف اینیوی اس تا سو گولی دا قص زمونگا پنزل از روپے قرزار شو قرزار شو کنشو بلکل قرزار شو اس دا سی فکر ہو کہ چی تاسو تا دی وینڈور بیتا کیش پیمنٹو کو صحیح شوا نوس کیش پیمنٹ دا سنگا تاسو پراسس کوئی کیش پیمنٹ پارا منگا پو وینڈور مینو کی کم مشخص کمان نلرو دیده پارا برازی کمپنی مینو تا میک جنرل جنرل انٹریز بانی بکلگو کئی او پا کم تاریخ بانی تاسو تا دی کیش پیمنٹو کو زیوتم چین دغا پینزم تاریخ بانی پینزم دا آگست بانی خواه بلکل کیش پیمنٹ افغانی او که ڈالر بالکل افغانی او کو کیش پیمنٹ چی تاسو ته او کم اکاؤنٹ او کزو تم شی دا کیش پیمنٹ دوی کابل بانک افغانی اکاؤنٹ کړو 100 روپے پیمنٹ کړو د 15000 روپے پیمنٹ کړو ها بالکل ته تاسو په ڈیبٹ کې باغ اکاؤنٹ اخلي چې پیسې او ترغلی په کریډټ کې تاسو اکاؤنٹ پیبل انتخاب وای چې شبه انتخاب وای اکاؤنٹ پیبل به انتخاب وای په خبره پوه شوي او په میمو کې چې تاسو لیکي وری کې فرق نه کزو تم شی کیش ریسیوډ against purchase return دام تولی کو پا خبر پوش دا سو او دام کاپی کو دلتا میں پیسٹ کو او پا نیم کی بتا سو چل کوئی داماغ ونڈور نیم انتخاب ہوئی خان آزام او بیا روستا خان آزام اگر میں روستا سیو انکلوز بانے بتا سو کلک ہوئی چکل تا سیو انکلوز بانے کلک کو سیو انیویم کلک کو اس تا سو گو رید بیلنس شو صفر شو خو کچیر تاسو لار شئی لیستا چارٹ اف اکاونٹ بانے کلک کئی کابل بانک افغانی اکاونٹو کو ربیت تبدیت پیسی دو لکھ روپی شوی زکر یو لکھو پینزا تیز روپی وی پینزل از روپی پیمنٹ کرو پینزل از بیاو تراغ لی نو آغا پیمنٹ آغا خپل بیلنس بیت برابر شو دو لکھ روپی شو خو لکھ مخ کی چما تاسو تاوی لی دا خانازم هارڈویر سیلز پنامو چکم وینڈر دے پدک تاسو کلگو کئی او راش پی بل تا دی کساب پات دے نو آر وقت چه تاسو دسی کار کولا چه کلم جنس ریٹرن کولا نو تاسو پی بل تا رازی دی پی بل نبدا کساب ختم ہوئی نو پی بل سپانی ما کلگو که گوری نو دا چه کل راک ما توی تا خانازم نا پینزل از روپی قرزا رہی نو پدی بانزا کلک کوما خو کلان تاسو گوری دا غا نمبر آف اولیبل کریڈٹس هم پیدا شوی دلتا پوشی پا خبر دا اغا پرچیز ریٹرن دی او دا دا پینزل از روپی دی چه دی ما تراکڑی دا لگ مخی کیشی راکڑی زوتم دا کیشی چه ما تراکڑی دی دا دی پرچیز ریٹرن دا پار راکڑی ما تا دا دی سرا تاسو صفر کیو تا ما سیٹ کریڈٹ بانے کلک کوما دن انتخاب هم دا غن روستا پی سیلیکٹڈ بیٹ بانے کلک کوما او بیا دن انتخاب هم نو تاسو سو گوری اس ما حساب کتاب دی کسان سرا ختم شو او کتاسو راشی دلتا انوینٹری منو تراشی فیزیکل انوینٹری ورکشیر بانے کلک ہو کئی ستاسو انوینٹری بیٹا مخبر حالت تر آگلے دیرشتانی دادا دیرشتانی دادا و لستانی دادا نو پا دی شکل بانے تاسو پا کوئک بوکس پروگرام کی پرچیز ریٹرن پراسس کوئی نو داو زمان دنن ورزی درس درس